د خاکې د دې میچونو پرانیسته په عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس کې د باچهان پوهنتون د وایس چانسلر په لاس وکړی شوه، چېرته چې به د اوو پوهنتونونو لوبغاړي په دې میچونو کې برخې اخلي او دا لوبې به درې ورځې دوامدارې وي. د پرانیستو وروستو د سوات، ملاکنډ، باچهان او د عبدالولي خان پوهنتونونو د لوبغاړو ترمنځ سیالۍ وشوې. دلته راغلي لوبغاړي خپلو مضبوطو جذبو سره میدان ته راوتي دي او وایي چې دوی به ټرافي وړي. استفال خو تاسو ډیر زیات مشکور یم چې تاسو د کوریج د پاره راغلی دلته او زمونږ د پوهنتون بلکې د ټول کمپلیکس خپل شیشه باندې تاسو د رونمایي کوي. نو الحمدلله ټیم خبر خبرابر دی، ښه کمبینیشن دی او زمونږ سره ډیر ښه ینګ ټیلنټ کسان دي او انشاءالله تیاری ښه برابر ده. ملاکنډ نه مونږ سپانسر کوو دا ټیم چې کوم دی ملاکنډ یونیورسټۍ نه. پہلا خود دا انتظامیہ دا میم او دا ویس سے بھی مشکور ہے کہ منگل ٹائم را کڑے او ڈیلی را بانے پریکٹس کڑے دے او انشاءاللہ من چھ کم دے دا پریکٹس ڈیلی کڑے دے انشاءاللہ میچ بچ کم دے وین کو د دې لوبو قربتو باچهان پوهنتون 400 ته ورکړی شوی او د پوهنتون د لوبو ډایرکټر شبانه خټک د دې تفصیل ورکوي. هاکی چې کوم زون سی دی د جی سی زموږه سپانسرشپ کړی دی او دا غي په انډر ابزرویشن موږ دلته د هاکی چمپیون شپ سٹارټ کړی دی. دا به 24 نن 24 سے 24 نن 27 پورې به دا دلته جاری وي او دې کې موږ سره د زون سی 15 یونیورسٹیز پارٹیسپیشن کړی لګیا دی. اوس په ګراؤنډ باندې د عبدالولی خان یونیورسٹی او د سوات یونیورسٹی میچ روان دی. د نورو ضلعو د لوبغاړو د حوصلې پورته کولو لپاره ویسي باچهان پوهنتون ډاکټر بشیر احمد خوم راغلی و او د لوبو پرانیسته یې وکړه. دا ایچ ای سی سپانسر دی او دا د زون سی ټول میچونه مدل ته کې دا میډم وروړي دي. په دې کې د سوات ټیم شته، په دې کې د ملاکنډ ټیم شته، په دې کې د عبدالولي خان ټیم شته، په باچهان ټیم شته او نورو بټه باندې راټولو سره به لوبې کوي او فاینل چې څوک ووته د نو فاینل میچ پاتې کېږي. نن د دې د ستاروز وه او دا ټول هر څه د ارینجمنټ دا د عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس انچارج او میډم شبانه خټک دا ویکلي. دغلته موجود منتظمین ویل چې لوبې د جسمانی صحت لپاره یو ګټور فعالیت دی او دې سره په زده کوونکو کې د مقابلې جذبه پورته کیږي. په د مقدس ټیک سپورټس افسر تاثیر الله خوم موجود و. د کیمرامین یاسر خان سره الب خان شیرپو، خیبر نیوز 400.